Cine Cior! Ramandu! Ata Cior! Ramandu! Cine Cior! Crani! Ramandu! Crani! Ramandu! Nicăi! Cine Cior! Ramandu! Ata Cior! Ramandu! Cine Cior! Nân ce mângâl de vălarii de aga Wazir Azam خلاف vălarii. Cum Wazir Azam ce de nân nădre ca la ulan de pe Islamabad ki, pe D Chow ki, pe stage bani vălaru, pe container bani vălaru. او هغه دا خبره کړې نن سبا خبرې پټیږي نه په ویډیوګانو کې موجود دي او نه د ځان نه خبرې کوو هغه وزیر اعظم چې هغه دا خبره کوله که چېرته زه لاړم او ما ایمیب ته سوال وکړو او زه لاړم ما یو بل ملک ته سوال وکړو ما امریکې ته سوال وکړو ما سعودي عرب ته سوال وکړو ما په سوال باندې د هغوی نه پیسې وغوښتلې نو په هغه ورځ باندې چې کوم دی زه بس وکړمه خودکشي به کوم او دا خبره کوله چې یو وزیر اعظم لاړ شي او ایمیب ته سوال وکړي یا یو مل ته سوال وکړي دله خودکشي په کار ده او د هغه وزیر اعظم خلاف نن موږ ولاړ یو چې هغه دا خبره په کنټینر باندې کړې وه چې زما خلاف بری ملک 200 کسان هم راووتل نو زه به څه ورکوم استعفا به ورکوم نو تاسو نه تپوس کوم دا څومره خلک دی چې دلته ولاړ دي دا د لکړو په یو وړوکي بازار کې یو پسمانده بازار کې 200 کسان ستا خلاف ولاړ دي او اوس په دې موجوده وخت کې هم د ملک په بازارونو کې چې کوم دغه ستا خلاف سره دغه احتجاج شروع دی نو مرای برای کرم د خپلې فیصلې علاج دې وساته نن چې کوم دغه څه وکړه استعفا ورکړه نن ته د ایمیب په ځای باندې سعودي عرب ته هم اوس څلور ورځې وړاندې ستا څلور ورځې دوره وه په داسې حالات کې چې د ملک کې د مهنګایي په لپیټ کې دی د بې امنۍ په لپیټ کې دی او ته چې کوم دغه څه حکومت ته دغه ته ځې سعودي عرب ته په دوره باندې ځې او تا سره چې کوم دغه لوی لښکر در سره دی اتیا کسان هغه مشران چې کوم دی هغه سره په دې دوره کې ورسره دي او بیا هلته ځي بازارونو کې د هغه خلکو سره چې کوم دی هغه سیلپیانې وباسي نو مانه شرم درله په کار دی مل دې چې کوم دی هغه عوام دې د لوږې مري عوامو ته چې کوم دی هغه لوړن ملاویږي تیل نه ملاویږي او ته چې کوم دی هغه شاهانه دورې کې او هلته چې کوم دی هغه سیلپیانې وباسي تا له شرم په کار دی ستاسو تحفظاتو او هغې چې کوم دی د خپل اقتدار دپاره غلي شوي وو او هېڅ یې هم نه ویلې چې د عوام چې کوم دی دا سوچ را نه شي چې دې د اقتدار وږي دي او د خپل ځان دپاره دا دغه کوي اوس چې کوم دی حالات تاسو وینئ چې هر شی که غوړي دي که وړه دي که تیل دي د دنیا د زندګۍ د انسان د زندګۍ چې کوم ضرورتونه دي هغه د اسمان سره خبرې کوي تاسو ده به ویلې چې زه کله وزیر اعظم شمه نو زه به موټر سایکل او په سایکل باندې وزیر اعظم حوض ته ځمه هغه به هلیکاپټر کې ځي دا نور مشران خو چې کوم دي بیا هم په خپل ګاډو کې بتلل او هغه په هلیکاپټرو کې دا کیسې کوي خو د بیټ خلاف خپل اوټ استعمال کوي چې دوی ته پته ولګي چې واقعي ګرانی ماره اوښتې ده او خلک تنګ دی ګوره نور حکومتونو کې به که ګرانی لږه رالله نو شور به احساس کو دوخه به ویل چې په 90 دن کې به زه ده وکړم هغه به وکړم وی کړل څه وکړل تبدیلی راوستله د مهنګایي په شکل کې مهنګایي راوستله د مهنګایي په شکل کې تبدیلی راوستله ورځ ته ورځه تیل تی اسمان ته خیږي او ولته د هغه چې کوم وزیران دي نو د هغه بیانونه ماشاءالله چلول ستا کار نه دی استعفا ورکا دا ملک ماپ کا او دا قام ماپ کا منگ کا سمرا دلتا ولاڑ یو ددی ہارے اوپسی شاتا پسرون اوپس درون کسان شاتا ولاڑ دی منگ ٹول دا ممند قوم دا تانا دا مطالبہ کو چې استعفا ورکړه زمونږ را مرګ د ملک د تباهۍ طرف ته مه بیایا روزګار دې ختم کو خلک بې روزګاره کړل دومره مهنګۍ دې راوسته دی دا چا رالیږلی دی د اسلام دشمن دی د پاکستان دشمن دی اوس هغه د مولانا خبرې ټولې په تا باندې رښتیا شولې ویل چې باغ درته جوړوو نه باغ شته دی هغه تیار کورونه نه وړاند کړله او غریبانان چې کوم خلک دي هغه نوکري د هغې نوې نوکري شته نه کور شته دی برای کرمه وای که یو سړی سره یو پیره چا دوکه وکړه خدای دې هغه غر کړي او چې دوه پیره سره دوکه وکړي خدای دې تام غر کړي خدای دې هغه هم غر کړي
د پښتانه ډیر بي وقوفه خلک دي پنجابیان چې دي دازره دي ولا په بلدياتي اوټونو کې حصہ ور نکړله هلته نواز شریف وګټله نواز شریف خو زوړ ګناهګار زه کو چې سل روپۍ به وړه ګران شو ویل هلکه دا غټ کافر دی وړه ګران کړله اوس وړه کم دي ته ورسېدو نو عجیبه ټاپه ده چې په هغه باندې ټاپه لګېدله په ده باندې نه لګېږي برای کرم لږ سوچ وکړئ لږ فکر وکړئ ځان په خپله بدل کړئ او که داسې بدلولي لکه کشمیر چې ولا ورکوئ پاکستان بدلومه یا داسې بدلولي چې د وړو تر وړه په پنځه شپږ اوه سوه وه اتلس سوه ته ورسېدله او یا د غوړو زیړه ټپکه د څلېرویشتو نه شپږ زره ته ورسېده نو داسې بدلون زموږ نه دی په کار و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.